یوه خبر به دلته بله درته وکم طالبانو د انسانانو ټولنه دا عبارت د طالبانو داسې ده لکه یو انسان غوندې د انسانانو ټولنه دا لکه یو انسان داسې ده طالبانو ورونو دا خبره مې لږ خوندوره واورئ علامه طنطاوي وایي دومره انقلاب د طنطاوي خبرو دماغ په انسانانو کې راوستی بیګا د یو وزارت معاون راته ویلي وي چې دا د طنطاوي یادونه ډېره کوي چېرته به پیدا کړم الحمد الله لره چې دماغ د تحرک په انسانانو کې دومره ډېر سو ورځ تر بلې نه طالبان کله تاسې کې کم یو به یې چې عکسونه رالیږي چې وا مې خیسته و پیدا مې کوو هغه ده او دغه ده نو طالبانو په انسانانو کې تحرک راځي انسانان داسې نه دي چې خبر نه مني یې چې ورې ذهن ته خبر وغورځېږي اوس دما خبر د سره واوره ټوله انساني ټولنه طالبانو تاسې فرض کړئ دا افغانستان ده دغه افغانستان کې پیلوټ ته ضرورت شته که نه که په دغه افغانستان کې پیلوټ نه وي دا ټولنه ناقصه ده که کامله که نه دې ټولنه کې چا ته ضرورت شته انجینر ته میخانیک ته ډاکټر ته مولا ته مؤذن ته دیقان ته ټیلر چلوونکي ته ټیکسي چلوونکي ته ترافیک ته مستري ته طالبانو ورونو د تیارو مستري ته تجار ته ټولو ته ضرورت شته که نه دغه ټولنه انساني ټولنه دا داسې ده لکه انسان غوندې لکه څوک لکه انسان غوندې یعنی دا ټول لکه انسان داسې ده نو لکه انسان چې داسې سو نو ته اوس ځان سره فکر وکړه والناس في اجتماعهم اشبه بانسان واحد فكل واحد عليه عمل لا يناسب الاخره اوس تانه زه پوښتنه کوم طالبانو ورونو الله عز وجل زه انسان یم که نه دا ټولنه دا ټوله د انساني ټولنه داسې ده لکه یو انسان غوندې ښه غوږ سئ طالبانو ورونو لیونی نه یم طالبانو درد را سره ده خبر واورئ اوس طالبانو ورونو ډوډۍ د ښي لاس کار ده که د چپ لاس که په ټولنه کې ډوډۍ زه په چپ لاس وخورم تاسې د څه شي فتوا را باندې کوئ یعنې نور خو که بیخي م نه یي وایي ته ځان ته د حدیثو مولا م وایې سپکې سپورې به که ویډیو وینئ راپسې نشر به یې کوي ولې ځکه د چا کار ده دا او چې د کار د لاس وکړه نو څوک وګرځېده صحیح ده که نه او که زه طالبانو مطالعه کوم مطالعه او طالبانو سترګې مې پټې کړي دي داسې غوږونه د کتاب ته داسې نیسمه چې پیوې ګورمه ما ته څه وایئ بیا که نه طالبانو ورونو که مسواک وهم مسواک طالبانو ورونو نو دا خوله مې داسې خلاصه کړې او داسې داسې کومه که نه خاندئ خو طالبانو خو اوس به بیا په ځان فیصلې کوئ که نه یا طالبان څوک د خولې کې نویستلی داسې کوي ولې طالبانو خاندئ ښه کار ده که بد کار ده طالبانو ولې ځکه طالبانو مسواک په خوله باندې دا د ګوتې کار ده نه د چا کار ده یو سړی د طالبانو هغه په پښه باندې خوراک کوي کاشوغه په ګوته کې نیولې ده لاسونه یې روغ دي مستو ته ناسته په پښه باندې داسې راجیګۍ خوري ښه کار ده که بد یو سړی د موټر ته ناسته غټ ټیلر موټر ده او د لوګر په دې سړک باندې روان کړی پکتیا ته روان ده غټ ټیلر ده او دې ټیلر ته داسې ناسته پښې په سټیرینګ نیولي داسې داسې کوي د طالبانو په ټولنه کې دا ښه کار ده که بد ولې ځکه دا د چا کار ده دا د لاس کار ده نو دا انساني ټولنه طالبانو د چا نه عبارت ده داسې ده د انساني ټولنه لکه یو انسان غوندې د انسان په بدن کې کوم عضوه چې د کوم کار دپاره جوړه ده که هغه کار بل ته وسپارې دا هغه کې څنګه ده بد کار ده که نه یعنې ښه کار نه ده نو خو چې داسې ده په انسان کې داسې ده په ټولنه کې یو سړی چې مستري ده هغه تیاره ولې الوزوي یو سړی چې مولا د ترافیکي ولې کوي یو سړی چې دغه د څه ورته وایي د ده دا مسلک نه ده ولې هغه مسلک کوي ولې داسې نه کیږي چې هر کار د خپل مسلک انسان ته وسپارل سي څنګه چې مسواک مې په دې چې وهه بده در باندې لګېدلې ونی مو راته ویلې خو دغه اجتماعي انساني ټولنه دا داسې لکه انسان غوندې نو انسان چې ده
کوم کال عضو چې کوم شي دپاره پیدا د دې هغه دپاره به استعمالی. نو خو په ټولنه کې هم چې کوم انسان کوم کار هغه کړی ده نو هغه به همغه کار دپاره کوي. کوې به که نه؟ که ته دهقان راولې قاضي القضات تیر جوړ کې، که ته دهقان راولې یا جاروکش راولې، له هغه نه مثلا مفتي صاحب جوړ کې، له هغه نه د جومات امام جوړ کې، ظلم د په ټولنه کې که نه د ظلم د په ټولنه کې. نو طالبانو ورونو نو اسلامي نظامونه او اسلامي حکومتونه به ولې له منځه نه ځي؟ علتونه طالبانو ټول دا دي. بل خبر طالبانو ورونو، دا انساني ټولنه دا عبارت له چا نه؟ لکه انسان داسې ده. انسان کې طالبانو ورونو اوس د لاس د ښي لاس کار چی ده، چپ لاس چی ده، دې ګوتې چی ده، د دې پنجې لاس چی ده، سترګو لاس چی ده، غوږونو. اوس که په دې انسان کې یو لاس پرې وي، انسان څوک ده؟ ناقص انسان ده. که پښه یې پرې وي، که سترګې ړندې وي، که غوږونه یې کار نه کوي، که پزه یې نه وي، انسان ناقص ده. ها نن طالبانو دا انساني ټولنه داسې ده لکه انسان غوندې. په انساني ټولنه کې موږ کیمیادان لرو، دا د افغانستان ټولنه ده. موږ د ډرون جوړونکی لرو، نن د باروتو جوړونکی لرو، موږ د موټر فابریکې جوړونکی لرو، موږ په دې ټولنه کې د برق مخترع او د برق هغه لرو، د معادنو د راویستونکو انجینر لرو، د کتاب د چاپولو ماشین جوړونکی لرو، ساعتونه هم چې په لاس باندې د دې جوړونکی او فابریکه لرونکی لرو. ټولنه مو ناقصه ده که کامله ټولنه مو ده؟ څنګه وکړلی سو چې اسلامي امت او رهبرۍ دغه ناقصه ټولنه چیرته مرتقي کړي او پورته یې کړي یوې کاملې ټولنې ته؟ ووایئ راته طالبانو، د ما چې لاس، غوږونه، سترګې، پزه، بدن کې شونټی مونټی یم طالبانو، بیا زه ناقص یم که کامل؟ محتاج یم که کار کولی سم؟ خپله ډوډۍ خورم که بل یې راکوي؟ زه محتاج یم چې هغه څه راته وایي زه به یې منم، مجبور یم زه. نو طالبانو نن د مونږ اسلامي ټولنه د افغانستان نوره دنیا پرېږده، ناقصه ده که کامله ټولنه ده؟ ناقصه ټولنه ده طالبانو ورونو. ناقصه ټولنه ځکه ده موټر کې ګرځو که نه ګرځو، جوړوی سو؟ ساعت استعمالو که نه استعمالو، جوړولی سو؟ پاجونه او کالي او پګړۍ اوس لا نوې نوې فابریکې شروع سوي دي، هلته جوړېږي دلته جوړېږي. صحیح ده؟ تاسې د دې ژوند په اولیه ضروریاتو باندې فکر وکئ، موږ یې لرو؟ نه. نن چې همدې صورت کې د واعدو خبره راځي، د واعدو هغه لرو؟ نه طالبانو یو هم نه لرو. موږ ټولنه ناقصه ده که کامله ټولنه؟ ها د کوپري نړۍ ته نه د چین راواخلئ طالبانو ورونو. ما او تا د کالي د چا دي؟ دا ساعتونه مو د چا دي؟ د کتابونه چې چا چاپ کړي دي دا ماشین د چا ده؟ دا موبایلونه د چا دي؟ د چین دي طالبانو. دا کمرې چې جوړه کړي د چا ده؟ په دا جومات کې چې د لاسپیکر کې ښودلی د چا ده؟ هغه ټولنه کامله سو که دما؟ زه نه پوهېږم طالبانو چې د اسلامي امت علما ولې وایي چې موږ څوک یو؟ کاشکې بیا دغه شیان چې دی ځان په هغه شیانو ناقص نه بلي، کاشکې هغه شیان بیا د نه استعمالولی. استعمالوي که نه؟ د ژوند په اولیه ضروریاتو کې استعمالو، بیا وایي چې نه موږ کامله ټولنه یو، موږ ناقصه ټولنه یو. موږ باید څوک سو؟ موږ کامل انسانان وګرځېږو.